د لغمان د قرغیو ولسوالۍ ولسونو د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې د ولایت مقام مالي او اداري رئیس ته د نوې دندې د مبارکۍ ترڅنګ یو شمېر ستونزې د ولایت له مرستیال سره شریکې کړې. د لیندۍ په 19مه د قرغیو ولسوالۍ د قومونو د یووالي سرتاسري شورا د رئیس حیات الله هوتک په مشرۍ د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې د ولایت مقام نوي مالي او اداري رئیس شیر علي اوریاخیل ته د مبارکۍ سربیره په دې ولسوالۍ کې د ګڼو پراختیایي پروژو د پلي کولو غوښتنه وکړه. د قرغیو ولسوالۍ د قومونو د یووالي سرتاسري شورا رئیس حیات الله هوتک او یو شمېر نورو قومي مخورو او ویناوالو د قرغیو ولسوالۍ ولسونه د نظام او ولایتي ادارې کلک ملاتړ یاد کړل. ویل چې موږ د خپل نظام او ولایتي ادارې تر شا ولاړ یو او د خپل سر په قیمتو سره همکاري کوو. ویناوالو د ملاتړ په خوا کې د ولایتي ادارې څخه د کابل جلاباد د عمومي شهره د امنیت اقتصادي او زیربنایي پروژو عملي کول د اداري فساد په وړاندې د جدي مبارزې غوښتنه وکړه او ډاډ یې ورکړل چې د ټولو پروګرامونو په سرته رسېدو کې د ولایتي ادارې سره اوږه په اوږه ولاړ دي. د قرغیو ولسوالۍ د بېلابېلو قومونو استازو د ولایتي ادارې کارونه د انکشاف بیارغونې د غصب د مخنیوي او په یو شمېر نورو برخو کې وستایل. په ورته مهال د لغمان ولایت مالي او اداري رئیس شیر علي اوریاخیل د قرغیو ولسوالۍ له قومونو مننه وکړه چې په دومره زیات شمېر ولسونه د نظام د ملاتړ ترڅنګ مبارکۍ ته راغلي دي. نوموړي ډاډ وښود چې ټولنیز عدالت ته په پام کې نیولو سره به د لغمان ولسونو ته خدمات وړاندې کوي. د ولایت مرستیال الحج شهزاده مظلومیار د لغمان د قرغیو ولسوالۍ له ولسونو خوښي وښوده چې په یوه غږ او پوره یووالي د نظام ملاتړ کوي. ښاغلي مظلومیار د قرغیو ولسوالۍ قومونو ته په خطاب کې وویل د ولسونو اتحاد او اتفاق کولی شي چې د ګڼو پرمختګونو لپاره لار هواره کړي. هغه وویل چې قومي مشران د هېواد شخصیتونه دي نو پکار ده چې د خپلو امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملاتړ ترڅنګ د سولې په ټینګښت کې مهم رول ولوبوي. د ولایت مرستیال د قرغیو ولسونو ته ډاډ ورکړل چې هغه ستونزې چې د دوی له لوري په ویناو کې یادې شوې د قانون په رڼا کې به ورته رسیدګي کوي. د دې سترې غونډې په وروستۍ برخه کې د قرغیو ولسونو له لوري د ولایت مرستیال مالي او اداري رئیس او یو شمېر نورو مسؤلینو ته د ښې کارکردګۍ په موخه د اعزاز پګړۍ په سر او په ستاینلیکونو ونازول شول.